او راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا او پدیروانی کی یو کلی مکتب دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا او پدې کې خولي تفسیرونه او پدې کې خولي تفسیرونه یاره کې ارزان دي کتابونه اور کې ارزان دي کتابونه رکه ارزان دي کتابونه او د مدرسو د پر رټ کې گزارا دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا او پدیروانی کی یو کلی مکتب دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا او دا په اخلاق منور دي او دا په اخلاق منور دي یا کلیم الله ډیر ذات بختور دي او کلیم الله ډیر ذات بختور دي کلیم الله ډیر ذات بختور دي او اخلاق باوجای کامیاب کتب خانہ دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا او پدیروانی کی یو کلی مکتب دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا یکوی دینی پروگرامونا او کوي دینی پروگرامونا یا ور سراشت دی او شت ساوندونا او ور سراشت دی او شت ساوندونا ور سراشت دی ساوندونا او القاری سوند دی سراهم زیبادا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا او پدیروانی کی یو کلی مکتب دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا یا پکی درسشت کتابونا او پکی درسشت کتابونا او هم خارجشت کتابونا او هم خارجشت کتابونا هم خارجشت کتابونا هم امریکان کبھی دغایب نادا راشکنا د مکتب عثمانیه دا راشکنا د مکتب عثمانیه دا او پدیروانی کی یو کلی مکتب دا
راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا دا یو بی ایل بینک سرارورا او دا یو بی ایل بینک سرارورا یا برا پچتا او چت باندې ګورا او برا پچتا پچت باندې ګورا برا پچت باندې ګورا او حاجت بیانشت دې پوستا هکارا دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا پتر باڑے کے یبخ کلی مدرسہ دا پتر باڑے کے یبخ کلی مکتب دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا یما پسی اولکل او اولکل اشعار ما پسی اولکل اشعار یا قلم پنجبا او جبا مزیدار او قلم پنجبا او جبا مزیدار قلم پنجبا مزیدار او حیات اللہ یم دیوبند می عقیدہ راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا پتر واڑے کے یبخ کلی مکتب دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا یدی کی ٹوپیشت رومالونا او دیکھے ٹوپیشت رومالونا یا تسبیح ٹوپے یا تسبیح پٹکی یوم سواکونا یا تسبیح پٹکی یوم سواکونا تسبیح پٹکی یوم سواکونا وی تسبیح پٹکی یوم سواکونا او نورانی قید قرآن پکی آدادا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا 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 او پتر باڑے کے یبخ کلی مکتب دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا راشکنا راشکنا دا مکتب عثمانیہ دا راشکنا راشا دا مکتب عثمانیہ دا